السلام علیکم، زه یم الیار ساجد یم. تاسو ته ښه راغلاست وایم په دې هیله چې ټول رک روغ اوسئ. یو ځل بیا هم د اډوب افټر افیکټ 28مه ویډیو ده. په دې ویډیو کې به موږ او تاسې پر ټرک میټ باندې کار کوو. موضوع خو اصل کې ټریم پارټ دی، د هغې یو څه برخې پاتې دي، خو خبره ده چې د هغه ذره موضوعات اوږده دي او زما چې ستونی دی نو دلته لږ سره ستونزه لرم، خبرې ډېرې نشم کولی. نو ډایرکټ راځو ټرک میټ باندې کار کوو چې دا څه دی، موږ سره څه کار کوي. نو که تاسو چینل نوي سبسکرایب کړئ، چینل سبسکرایب کړئ، د بیل آیکن کې کاږئ، کوشش کوئ ویډیوګانې انلاین ګورئ تر څو زما چینل لږ زره پرمختګ وکړي. نو ځو کمپیوټر ته او خپل درس شروع کوو. نو ما اډوب افټر افیکټ خلاص کړی دی. یو سمپل ټکسټ مې اخیستی، ساده یوه ایسټک. اوس داسې یو طریقه کوو، مثال زه وایم چې دا ټکس د همدغه ساحې نه داسې بره ووځي. دا خو موږ سره اسانه ده، ټکس موږ تیار انتخاب کړی. دلته راځو یو ماسک کریټ کوو. نو دې ته په کتلو سره ماسک کریټ کوو. له هغه نه وروسته راځو ټکس ته او ټکس پراپرټیز ته راځو. پراپرټیز کې دلته ایډ انیمیټ چې دی موږ سره دلته کلیک کوو او دلته مو چې کلیک کړه دلته راځو پوزیشن اخلو. پوزیشن مو چې واخیست، اوس راځو د دې چې کوم پوزیشن دی هغه به موږ تاسې چې کوو انیمیټ کوو. تاسې ګورئ موږ سره به دا ټکس له دې ساحې څخه داسې بره وځي. نو دلته راځم او دلته ورته کی فریم آن کوم، ورته وایم چې 1 ثانیو ته ورسېدو. نو دا زموږ لیکل دی باید څه شي، دغسې بره وځي او بره داسې راشي. نو دلته راځم وخت هم ورله همدغه هلته ټاکم، ان پرس کوم. نو ما سره ایریا هم همدغه وټاکل شو. او چې کله ویډیو پلی کوم تاسې ګورئ له دې ساحې څخه موږ سره ټکسټ ووته. اوس که مسله دا نه ده چې مونږ ټکس څنګه اصلاح شو، د دې خو مونږ دغه د مخکې ویلو ماسک باندې مونږ کار کړی و، همدغسې د ټکس انیمیټ باندې مونږ کار کړی و. اوس خبره ده که چېرته د ټکس پر ځای مونږ سره ابجیکټ وي نو بیا به څه کېږي. مثال زه راځم دا ټکس دې نه ډیلیټ کوم، ډیلیټ کولو نه وروسته راځم دلته یو شکل زه ډرا کوم. مثال دغسې یو شکل ډرا کوم او زه وایم چې دغه شکل دی باید له دغسې یوې ساحې څخه راووځي. نو هغه وخت کې بیا به مونږ څه کوو. او یا هم زه راځم خپله چې کومه لوګو ده هغه راولم. زما د چینل چې کومه لوګو ده هغه راخلم، دا شیپ زه ډیلیټ کوم. اوس زه وایم چې زما کومه لوګو ده دا باید له دغه ساحې څخه داسې بره ووځي. نو اوس به دا څنګه کوو، که چېرته موږ دلته راشو او دلته تاسې ګورئ موږ سره ټرانسفارم شته خو نور هغه شیان نشته لکه چې موږ څنګه ټکس ته انیمیشن ورکوو. نو د دې لپاره موږ ټرک میټ څخه استفاده کوو. ټرک میټ لپاره به تاسې داسې وکړئ کوم شکل چې تاسې انیمیټ کول غواړئ هغه به تاسې راوړئ دلته، له هغه نه وروسته به د دې د پاسه یو بل شکل ډرا کړئ. تاسې فکر مو ووایي شکل به ډرا کوئ، ماسک به نه ډرا کوئ. مثال دا به راواخلئ او د دې د پاسه به دغسې یو شکل تاسې ډرا کړئ. کوم شکل ته چې تاسې انیمیشن ورکوئ هغه باید لاندې وي او کوم شکل نه چې باید راووځي هغه باید بره وي. مثال زه اوس غواړم چې لوګو له دې ساحې نه داسې ووځي او بره راشي، نو دې له خاطره به لوګو لاندې وي، دا ټکس به بره وي. اوس تاسې دغلته ګورئ ټي آر کې میټ لیکل شوی دی، ټرک میټ دی چې کله ودرېږئ ټول کمال دلته دی. که چېرته تاسو سره دا نه ښکاري نو تاسو کولی شئ دلته موږ سره ټګل سویچز لیکل شوی په دې به کلیک کړئ. کله چې کلیک کړئ نو ګوره ما سره اوس ورک شو، خو که تاسو سره نه وي بېرته پې کلیک وکړئ نو تاسو سره به ټرک میټ پیدا شي. ښه لوګو به انتخاب کړئ، شکل به انتخاب کړئ. انتخاب کول نه وروسته به راشئ دلته ټرک میټ ته او ټرک میټ کې به ورته چې کوم شکل دی موږ سره هغه به تاسې ورله راواخلئ. اوس ګوره تاسو سره چې وشو هغه کوم شکل چې تاسو ډرا کړی و هغه د دې ساحې څخه هایټ شو او دا لوګو هغه پورې الفا شو یا هم هغه کې دننه موږ سره موجود شو. اوس چې کله زه راشم د لوګو ته انیمیشن ورکوم یعنې پوزیشن پی پرس کوم موږ سره پوزیشن راځي. کله چې دا ډاون راوړم نو تاسو ګوره دې ساحه کې وځي او چې کله یې بره وړو نو دې ساحې نه وځي. اوس چې کله راشم زه دلته وایم چې په دې یوه ثانیه کې زمونږ لوګو چې د لوګو کومه پوزیشن ده هغه باید دا ساحه وي او دلته ورته کی فریم آن کوم ورته وایم چې یوه ثانیه کې باید دا له دې ساحې څخه داسې راوځي بره راشي داسې. نو اوس ګوره چې کله موږ ویډیو پلی کړو نو زموږ لوګو به له دې ساحې څخه راوځي. همدا ډول که تاسو سره لوګو وي، که ستاسې نوم وي، که ویډیو وي نو تاسو کولی شئ ویډیو هم په دغه طریقې سره د الفامیټ په واسطه ترسره کړئ. او یا هم تاسې کولی شئ د دې نه علاوه بل انیمیشن ورله ورکړئ. مثال زه ورته وایم چې کومه لوګو ده زما هغه باید دې ساحې نه ووځي، نو دلته هم موږ شکل رسم کړی نو هماغه شکل څخه به
وځي. نو زه ورته راځم پوزیشن ته ان کومه کې فریم میان کو ورته وایم چې یوه ثانیه کې باید دا له دې ساحې څخه داسې راووځي دلته به راشي. ګوره له دغه ساحې څخه راوځي کوم ځای کې چې موږ شکل رسم کړی هغه شکل څخه راوځي. او اوس چې کله موږ ویډیو پلی کړو تاسې ګوره چې له دې ساحې څخه موږ سره هغه راوځي. که تاسې پام کړی وي زه تاسو ته یو پروجیکټ خلاصوم چې ما مخکې تیار جوړ کړی و کوېسچن اینډ انسر په نوم باندې یو پروجیکټ ما جوړ کړی و کیو سلاډر په نوم باندې. نو هغه کې هم ما له دغه میتود څخه کار اخیستی و چې دلته دا پوښتنه له دې ساحې څخه راوځي او دا دوه له دې ساحې څخه راوځي. تاسې ورته وګورئ پوښتنه له دې ساحې څخه راوځي او دوه موږ سره له دې ساحې راوځي او بېرته هماغسې ورکېږي چې دا هم موږ سره په الفامیټ باندې کېږي او همدا ډول ما تاسو ته وویل د لیکلو لپاره تاسو کولی شئ ماسک څخه هم کار واخلئ. نو دا موږ سره د الفامیټ هغه وظیفه ده یا دنده ده چې موږ کولی شو مختلف انیمیشن لپاره ترې کار واخلو او تاسې هم کولی شئ له دغسې انیمیشن نه کار واخلئ او کوشش وکړئ نوي نوي شیان جوړ کړئ. ما صرف تاسو ته یو مثال وښودو تاسو کولی شئ له هغه نه کار واخلئ او نوي نوي شیان جوړ کړئ. یو ځل بیا هم سونه درسونه چې تاسې وې پر هغه باندې پراکټس ډېر کړئ نو تاسو له به په زده کولو کې اساني وي. نو دا موږ سره د ټریک میټ خبره وه. بله ویډیو کې به موږ او تاسې که چېرته زما ستونې ښه وو نو زه به تاسو ته په ټریم پاد باندې کار کوم. ټریم پاد یو ډېر ښکلی انیمیشن تاسې به انفوګرافي کتلی وئ چې موږ سره سرکل پوره کېږي او منځ کې سلنه وي که نه او یا هم تاسو به لوډینګ کتلی وئ چې لوډینګ کېږي او سلنه مو ورسره وي هغه لوډینګ هم کېږي پوره کېږي. دا شیان موږ کولی شو د ټریم پاد په واسطه جوړ کړو. ټریم پاد کې موږ سره دوه برخې پاتې دي چې یو همدغه انفوګرافي ده او بل موږ ته د ټکسټ لپاره ده. نو که چېرته زه ښه وم پر هغه باندې کار کوو که نه دغسې لنډ موضوعاتو باندې به کار کوو چې زر زر خلاص شي. که چېرته څه ستونزه وه نو ویډیو بار بار وګورئ انشاءالله ستاسو ستونزه حل کېږي. خو یو ځل بیا هم د تاسو نه غوښتنه کوم کوشش کوئ ویډیوګانې انلاین وګورئ. نو تر بیا چې زه راځم تاسې په خدای سپارم ما په دعاګانو کې یاد ساتئ. د خدای په امان.